لوکر ناست جو لوکر خزه غه جو لوکر چم غه ورور جان پارتی کی جو وزل دی او غام دا ورور کیسه دا ازاری پارتیوان غه هر ورځ دی وسره خو دا مونږ پښتنو ته کورا بیلکه سمونږ پاکستان سره ازادي وغړو ازای پارتیوانو په تا موسیقی تا ورور سمر درجه ور کرده موسیقی خلکانو تا تا دموسی خلکانو ته کوه ورکړی پوستې دې ورکړي د کونړ ښځې تېراولې دلته یې ولسوالۍ کښې یا د موسیوالې زرګرد عسکرو ته روان یې په ولسوالۍ کښې چم چم او دلته مجاهد پېښې د رنګ سکندری تم په کېن کېنان کښې دې کیسه کښې کوه بېلکه ازاري او پنجره که پاټکو کوه چلی خوله ورځ تیز خطه سره نیسو مونږ پاکستان ته م وایو چې دا پښتو پارتي یا مثال ازاري مسلمانه ده کوه په میرامشام راجګوو او په تره یم راجګوو په هرې خوا یې راجګوو ته وازرګی چېرې ته ما ته پاټکه یې ته ما سره کتل ته او وروره خیر ده و د دې مومندانو د ښځغۍ ما هغه موسا شفیق د پر ښځغۍ اما چې هغه کامې چې مردار کړه سردار داود تا د هغه ظاهر کدیر د په ښځو پسې ګرځې کېته ټیټه وسله تا د نه وایم دلته ازاري و پنچرای مونږ سره خوله په خوله ده پاټکې خو دې ولاکه کي نیول خو دې ولاکه ښي د عسکر دې پر پدر نه لاسه لاله توپکیز نه وایي کراره کراري ده ملک ده وروره په وشرې خورې په منې خورې په زکات یې خورې شریکت باندې را سره کوې نور خو ولاکه داسې کوی سم چې ټول موټروان کته کې یا ښه مجاهد کته کې او پاټک دې را ته نیولی او خولې خولې ته م کوله که وسله له لوګر ټوله که دا یم د خوښه دلته کوس ته ښځې غیم که موسیوال ده که چاره سوال ښځه د شا له خوا کوس ورکوي د لوګري ښځه شا له خوا کوس ته وکیل را ته وسلې ورکوې ټنګونه ورکوې پوستې ورکوې غینې را وېستلی عسکري کوې داسې مه کوه که نه زم دومره پېږم چې شو یم ازب ازارګای پنچرای خو کوي هغه ته خو وایي هغه وایي دښمن است هغه ته به م وایي چې که اوسېږې دغه ده که نه اوسېږې دا سلا کي نور دا کیسه مونږ نه کوو هرې خوا ته ازادي در کوم مه داسې مه کوه چې ته مرګری غې لکه ته مرګری غې لکه کنداری یا کنداری نه یا لکه کوچی یا لکه کوم بل تیزن خپل مسلمان مه غې مه دا کیسه ستا ښځه غې خاکي جبار څه شي ده چې هلته یې پاټک اچولی عسکر دې بېخي خدایي درولی ده خدایي ده واقعه مور کوس ته دې ورسه تا ښځه لاله زه دې منم ما تاسې تازه ما وګوله د ما ورور یې ازاد ازادي ده اوس دلته دا ښې ښځې څوک نه پرېږدي نغمه نه پرېږدي باریکزی نه پرېږدي بله نه پرېږدي قوه دې پسې سمه کړې ازارګی هم پې ناسته لوګری مردګاو هم پې ناسته ځکه یې ول عسکري ده پاکستاني ښځه دې لالین ده ولله پاکستان هغه نه کونړ هم ولي بچیه ته زما له غینه لاندې ته زما له غینه لاندې پاکستانی هم داسې ارمان داسې جوړ وای زړه مې خراب ګوره دا اجي صاحب د تاسې په ګډه م وایم دا پاټکې لرې که خدای هم دې اوس تبا کړي چې دا ملایان هم را شي او دا حکومت هم او داسې خوله په خوله سره ونیکو داسې خو نه شي کېدی چې ما د اینجا کېرم د کرباغ د مور د کوس پوسته د غره په سر وا